الله وبرکاته. ټول نه مخکې خو زه د دې خپلو مېلمنو ډېره مننه کوم او خاص کر د خیرات صاحب او د خپل مشر نواب ماما او د ګلدار موسم صاحب چې زموږ په بلنه باندې دا دونه ملګري راټول کړل او د ناپوهو به څه شاعري خو زه به لږ وخت اخلم. زما یو نظم دی او زه یم چې زه پکې دا خامخا ووایم. نظم لږ اوږد دی. نظم نه مخکې د شبنم صاحب د اختر په باره کې نظم وي نو د هغې په رڼا کې به یو شعر ویم چې چاوی اختر دی ما وی کم ځای دی په چا اختر دی. چاوی اختر دی ما وی کم ځای دی په چا اختر دی زمونږ اختر څه دی په ویره او په جړه اختر دی. شعر دی سحر صاحب وایي د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی. د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی او غریب د بل په جوټه ځان موړ کو چې دا اختر دی. د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی غریب د بل په جوټه ځان موړ کو چې دا اختر دی. او تاسو اختر د خدای غواړئ موږ به امن غواړو. تاسو اختر د خدای غواړئ موږ به امن غواړو. که امن راغی نو په ټوله پښتونخوا اختر دی. نظم دی د نظم عنوان دی پانی دنیا. وی دا غرور به دې شي خاورې او دا ځواني به دې پناه شي. دا غرور به دې شي خاورې دا ځواني به دې پناه شي. دا چې ته پې نن نازېږي دا خاني به دې پناه شي. دا هر څه هسې دوکه ده دا هر څه به پناه کېږي. دا زاړه چې پناه شوي دا واړه به پناه کېږي. دغه ته چې پکې اوسې دغه زړه به پناه کېږي. دغه کور د خدای به وي خو بتکده به پناه کېږي. دغه کور د خدای به وي خو بتکده به پناه کېږي. هر سړی بېوسه ښکاري هر سړی نیمګړی ښکاري. پلار یې لاړ ترېنه نیمګړی ځکه زوی نیمګړی ښکاري او مینه یې پاتې شوه نیمګړی لیونی نیمګړی ښکاري. لکه ګل چې پکې نه وي پسرلی نیمګړی ښکاري. مولانا جي وایي دا ګلونه چې ریجېږي دې ته وګوره هم داسې. دا ګلونه چې ریجېږي دې ته وګوره هم داسې. پر ور ور څه ورانېږي دې ته وګوره هم داسې. دا هر څه به خاورې کېږي دې ته وګوره هم داسې. بس نیمګړی پاتې کېږي دې ته وګوره هم داسې. وایي دې ته وګوره هم داسې. نه خو ستا او نه زما شوه نه څوک ټول عمر خندېږي نه د چا مدام جړا شوه. سلیمان ذوالقرنین څه شو د قارون نه پاتې دا شوه. راته وښیه څوک داسې چې پوره یې دا دنیا شوه. راته وښیه څوک داسې چې پوره یې دا دنیا شوه. دا دنیا پانی دنیا ده نه دا ستا ده نه زما ده نه د خان نه د ګدا ده نه د یار نه د اشنا ده. د څو ورځو مشغولا ده که دا ناز که دا ادا ده. یوه باده شان صحرا ده او بې وفا ده. بې وفا ده هر سړی په غم اخته دی. اسیر صاحب وایي هر سړی په غم اخته دی. څوک په پټ وي څوک ښکاره دی. بس هغه دلته کامیاب دی. څوک چې رب ته په سجده دی چې الله الله کوي څوک بس ژوندی د هغه زړه دی. دا د ځمکې خدایان به ټول پناه شي او ټول تباه شي. دا د ځمکې خدایان به ټول پناه شي ټول تباه شي. فرعونان او ظالمان به یو ځل ورک په دې دنیا شي. ته به نشي زه به نشم هر ژوندي له به مرګ راشي. په دې واړه کائنات په پاتې نوم د یو الله شي. ډېره مننه چې وایي ته په دې دنیا نازېږي. موسم صاحب وایي ته په دې دنیا نازېږي. څو پیسو ته خوشحالېږي. ته د دې دنیا بدرنګو رنګینو ته خوشحالېږي. ته د دې بدرنګې ناوې خندېدو ته خوشحالېږي. دې محل ته خوشحالېږي. دې ماڼو ته خوشحالېږي. عجیبه غوندې سړی دې مزو ته خوشحالېږي. د غریب د خولې تختولې سون مړو ته خوشحالېږي. قبرستان باندې تېرېږي او سیال سیالو ته خوشحالېږي. ای قمقله یې نادانه دې تیارو ته خوشحالېږي. زه په سور اور کې سوځېږم او تی لمبو ته خوشحالېږي. شعر دی وایي خوشحالېږه لیونیه دا د څو ورځو خندا ده. پرې نازېږه لیونیه بیا دې ټول عمر سزا ده. نن په دې دنیا پسې نن قبلې ته خو دې شاده ځان خبر کړه ما خبر کړې. دا دنیا توره بلا ده دا بلا را پسې شوې. دا بلا را پسې شوي. موږ د دې بلا پسې یو ځان مو سم لیونی کړی. نه په ورځ او نه په شپې هر سړی په چغو وایي دا زمونږ ده او موږ د دې یو. هر سړی په چغو وایي دا زمونږ ده او موږ د دې یو. آخرت زمونږ نه هیر دی. دنیا وینو دنیا غواړو. د شیطان په لار روان یو هم د خدای رضا غواړو. هر عمل مو دوزخي دی. د دوزخ نه پناه غواړو. ای د لوی صبر خاونده موږ په کومه خوله تا غواړو. د لوی صبر خاونده موږ په کومه خوله تا غواړو. ایمان زړه کې د چا نشته بس په خوله مسلماني ده. ایمان زړه کې د چا نشته بس په خوله مسلماني ده. هر سړی پوره شیطان دی بس جوسه انساني ده. چې یو جاړي نو بل خاندي بیا دا څنګه ورولي. د هر سړی په ځان ځاني دی. هر طرف ته ځان ځاني ده. زه تر څو به ورته جاړم د هر زړګي خاونده. زه تر څو به ورته جاړم د هر زړګي خاونده. د دنیا د هیرستګي او نه هر زړګي خاونده. خدای ستانه انکاري د سور کافر زړګي خاونده. او د کعبې مالکه خدایا د هر ستر زړګي خاونده. ای خاونده لویه ربه ما په سمه لار روان کړې.
خاوند لوی رب ما په سمه لار روان کړي زما زړه په خپله سیده او بېغمه لار روان کړي چې وي ستا رضا په کمه ما په هغه لار روان کړي ما هم ځان ته په سجده کړې دا ارمان مې نن پوره کړي چې ملنګ د یار د درشم په نصیب مې مدینه کړې ملنګ د یار د درشم په نصیب مې مدینه کړې. ډېر زبردست ډېره مننه جي وي ای د کل جهان مالکه بس خپل فکر را سره کړی لویه خدایه لویه ربه ستا رضا پسې چې ګرځم چې لوی دي بیانومه په هر چا پسې چې ګرځم چې په کمه مې بوزې ته ځمه تا پسې چې ګرځم ای د عرش او فرش مالکه ای خالق د کل جهانه ای د عرش او فرش مالکه ای خالق د کل جهانه ما بس صرف خپل بنده کړه پناه غواړم د شیطانه چې مې یره د چا نه وي بس یریږم یو له تانه بس پوره زما ایمان کړی اکبر داسې مسلمان کړی اکبر داسې یو انسان کړی اکبر ستوری د اسمان کړی ستوری د اسمان کړی لږ وخت واخلم یو غزل به د غزل نه مخکې یو شعر چې ګلزار صاحب تاسو ته ډالۍ وایي سا مې ډوبېږي ټول جهان راته نیمګړی ښکاري سا مې ډوبېږي ټول جهان راته نیمګړی ښکاري او ستا جدایۍ کې دا خپل ځان راته نیمګړی ښکاري او وی په شوګیرو سرې سترګې اوښکو باندې تر تر ګریوان په شوګیرو سرې سترګې اوښکو باندې تر تر ګریوان بې له جړا نه دا هجران راته نیمګړی ښکاري او بهر صاحب شعر دی وی پښتو چې ورسي کمال ته نو ایمان پوره شي پښتو چې ورسي کمال ته نو ایمان پوره شي او چې بې پښتو شي نو ایمان راته نیمګړی ښکاري. غزل دی جي ډېره مننه وی که اور د نفرتونو مې سېزلې بلا مینه که اور د نفرتونو مې سېزلې بلا مینه د زړه په کور کې بیا مې هم ساتلې بلا مینه او دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه دې ټول جهان مې هر وخت یې منلې بلا مینه دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه او دې ټول جهان مې هر وخت یې منلې بلا مینه او په سب آخر ستا زړه ته احساس د مینې کېږي په سب آخر ستا زړه ته احساس د مینې کېږي تا خپل زړه کې مدام مدام وجلې بلا مینه او په ویښه مې سا خیږي او د خوبه لا یریږم په ویښه مې سا خیږي او د خوبه لا یریږم په خوب کې مې د خوب په شان لیدلې بلا مینه ډېره مننه جي وایي ګیله د چا نه وکړم خپلې مور مې داسې وي ګیله د چا نه وکړم خپلې مور مې داسې وي زه ورک شه تا د کوره مې ویستلې بلا مینه او بیا نه راځم قسم دی خو بس دا ځلې که لاړم بیا نه راځم قسم دی خو بس دا ځلې که لاړم ظالمه تاسو داسې مې رټلې بلا مینه ډېره مننه جي وایي نستا شوم لویه خدایه نه مې دا دنیا خپلېږي شاد صاحب وایي نستا شوم لویه خدایه نه مې دا دنیا خپلېږي دا څنګه په نصیب مې رسېدلې بلا مینه او مختی ده وایي اکبر خو په پښتو او پښتنو داسې مین دی اکبر خو په پښتو او پښتنو داسې مین دی په هر غزل کې بیا بیا یې ستایلې بلا مینه د ټولو ملګرو مېلمنو ډېره ډېره مننه الله م ښاد او آباد او خوشحاله ساته چې زما د غریب خانې ته راغلی ډېره ډېره مننه صاحب زر کلیاګوال صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو خپل کلام پیش بسم الله الرحمن الرحیم زما د پن خوږو ملګرو او دا بیلی زمونږ د ورور چا چې دا محفل جوړ کړ دی ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم او د زړه د کومې نه ستاسو د ټولو مننه کوم چې په دې محفل کې موږ بیا د یو بل سره راغونډ کړو زه خو اوس بوډا یم خو په دې فن مهینې ما دا ستاسو شعرونه چې ما واورېده نو دا لکه زه داسې ګڼم لکه دا ټول شعرونه چې ما ویلي د هغه مینې په وجه باندې ډېر زیات خوشحاله یم او لکه ما ته د خپل د هلکوالۍ د ځوانۍ دور رایاد شو او بل د دې بهي صاحب په دې نظم باندې اوس که موږ ډېر شعرونه ووایو نو دا داسې ده لکه د بادشاه په سر باندې خاورې اړول دي خو بهرحال د خپل عقل مطابق او د دې فن د مخکې په تلو مطابق په موږ هم یو دوه درې شعرونه ووایو چې
یو شعر دی زما چې کم محفل ته لاړ شمه نو صفا خبرې کوم چې کم محفل ته لاړ شمه چې کم محفل ته لاړ شمه صفا خبرې کوم د چا خبرې کوم ښکلي ستا خبرې چې کم محفل ته لاړ شمه صفا خبرې کوم د چا خبرې کوم ښکلي ستا خبرې کوم او منی او کڅو کې نه منی دا یوه خبره بیله خو زه به دروغ نه وایم رښتیا خبرې کوم منی او کڅو کې نه منی دا یوه خبره بیله خو زه به دروغ نه وایم رښتیا خبرې کوم او په خوله دې راله لاس کېږي مری دې راله بند په خوله دې راله لاس کېږي مری دې راله بند کړي کو چاته بې مطلب او بې حیا خبرې په خوله دې راله لاس کېږي مری دې راله بند کړي کو چاته بې مطلب بې حیا خبرې کوم او د ورځې چې څه وایم څوک یې اوري او څوک یې نه اوري د ورځې چې څه وایم څوک یې اوري او څوک یې نه اوري او د شپې د ټولو خلکو نه په غلا خبرې کوم د ورځې چې څه وایم څوک یې اوري او څوک یې نه اوري د شپې د ټولو خلکو نه په غلا خبرې کوم او وده شمه راویښ شمه ستا حسن ته مې پام شي وده شمه راویښ شمه ستا حسن ته مې پام شي بیا ستا په تصور کې تر سبا خبرې کوم وده شمه راویښ شمه ستا حسن ته مې پام شي بیا ستا په تصور کې تر سبا خبرې کوم او څه وایم خو چې څه وایم نو ستا د حسن تذکرې دي څه وایم چې څه وایم ستا د حسن تذکرې دي او د خپلې غریبۍ به چېرته بیا خبرې کوم څه وایم چې څه وایم ستا د حسن تذکرې دي د خپلې غریبۍ به چېرته بیا خبرې کوم او که سل پیرې چا مړ کړم او که سل پیرې جمدې شم که سل پیرې چا مړ کړم که سل پیرې جمدې شم خو د مینې محبت په خامخا خبرې کوم که سل پیرې چا مړ کړم که سل پیرې جمدې شم د مینې محبت په خامخا خبرې کوم او څوک وایي صاحب زر موږ دې نه پېژنو څوک څوک وایي صاحب زره موږ دې نه پېژنو څوک یې ناشنا نه یم اشنا یم د اشنا خبرې کوم ناشنا نه یم اشنا یم د اشنا خبرې کوم او یو بل غزل ویم که تاسو یو زوړ غزل ویم حسن لټوم حسن لټوم خو د پردو نه بهر ونوتم حسن لټوم خو د پردو نه بهر ونوتم ستا د ښایست د تذکرو نه بهر ستا د ښایست د تجلو نه بهر ونوتم داسې دی حسن لټوم خو د پردو نه بهر ونوتم ستا د ښایست د تجلو نه بهر ونوتم او که د الف نه تر والناسه پورې ورسېدم که د الف نه تر والناسه پورې ورسېدم خو د محبت د تذکرو نه بهر ونوتم که د الف نه تر والناسه پورې ورسېدم د محبت د تذکرو نه بهر ونوتم او ستا د چشمانو په زنبلو کې اوسېږم زه شعر دی ستا د چشمانو په زنبلو کې اوسېږم زه لکه نظر دې د بڼو نه بهر ونوتم ستا د چشمانو په زنبلو کې اوسېږم زه
لکه نظر دې د بڼو نه بهر ونوتم او ته هم زما سترګې لیمۍ دې کې شک مه ګڼه ته هم زما سترګې لیمۍ دې کې شک مه ګڼه او ښه ده چې زه دې د لیمو نه بهر ونوتم زما سپرلی سپرلی جانانه دا خو ستا په وجه زما سپرلی سپرلی جانانه دا خو ستا په وجه ګل شوم د ازغونه بهر ونوتم ګل شوم د ازغونه بهر ونوتم او چې به ما مدام خدمت کوو د خپلو په شان هغه پردي شو د پردو نه بهر ونوتم چې به ما مدام خدمت کوو د خپلو په شان هغه پردي شو د پردو نه بهر ونوتم او ما یې هر بوټي هر یو خټ پولی ته خیال کړی دی د ګران وطن د ګلدرو نه بهر ونوتم ما یې هر بوټي هر یو خټ پولی ته خیال کړی دی د ګران وطن د ګلدرو نه بهر ونوتم او د کولیاړوال صاحب زر قدر چاته څه معلوم دی د کولیاړوال صاحب زر قدر چاته څه معلوم دی ایرو کې لالم خو د ایرو نه بهر او یو دوه شعرونه تاسو ته پرېږدم ډېر خلک خو زما دې موقف نه ناواقفه خو مونږ به څه چل کوو مونږ چې یو ځای ته لاړ شو نو زمونږ دا یو تحفه ده یو ډالر ستاسو مخکې یو دوه شعرونه ږدمه چې په قبلتنا رستم په قبلتنا رستم دی نور خاطه ته یې چمله ده په قبلتنا رستم دی نور خاطه ته یې چمله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله په قبلتنا رستم دی نور خاطه ته یې چمله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده پښتانه پکې اوسېږي علاقه د پښتنو ده داسې ده پښتانه پکې اوسېږي علاقه د پښتنو ده دې عوامو خپله کړې طریقه د پښتنو ده هم پیزار د پښتنو دی هم جامه د پښتنو ده ښه څرګنده پکې ښکاري علامه د پښتنو ده دا خبره مې راغستې د تاریخ په حواله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله دا خبره مې راغستې د تاریخ په حواله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده دلته ډېر جنګونه شوي دلته ډېر غلیمان مړه دي عالمان نه غلیمان په دې پوهیم عالمان نه غلیمان دلته ډېر جنګونه شوي دلته ډېر غلیمان مړه دي دلته ډېر نسوارا مړه دي دلته ډېر یهودیان مړه دي دلته ډېر بدماشان مړه دي دلته ډېر ظالمان مړه دي ګیدړانو دي خوړلي د وطن په ارمان مړه دي هر ظالم ته یې راغلي هر دشمن ته یې راغلي په تندي باندې خوله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده او د دې تنګو غرونو منځ کې یو خطه ده مزیداره د دې تنګو غرونو منځ کې یو خطه ده مزیداره لکه ګوري چې ګلدان ته ګلدسته ده مزیداره کلي ډېر دي خو په دې کې امبېله ده مزیداره دا چې نن پکې زمونږ مشاعره ده مزیداره شاعران شعرونه وایي شاعران شعرونه وایي دا یې کلکه فیصله ده او چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه امبېله ده او باباجي کونډو نه اخوا یو چینه ده بل ډېری ده د چینې سره چنار دی د نه اخوا ته سواری ده په دې چوک چې راتاو شوي نه ښکلې کلې کلپاڼۍ ده او دلوزي به درته یاد شي باشکټه ده کولیاړی ده صاحبزر پکې اوسېږي په الله یې بروسه ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده
ناستو کې کېدای شي بعضې ملګري زه هېر کړم خو د ضلع بونیر د شاعرانو او د ادب سره د مینوالو او د بار ضلعو نه راغلو ملګرو ټول شکریه ټولو ملګرو شکریه ادا کوم او د وخت د کمۍ په وجه باندې به خپل شعرونه ووایو خبرې له ډېرې نه راځي غزل لیجی زه د خپل امید او د ارمان نه تنګ شوی یم زه د خپل امید او د ارمان نه تنګ شوی یم دې معاشره کې د خپل ځان نه تنګ شوی یم او ساسې مو د خاورې کور د ناستې ځای مو نشته دی ساسې مو د خاورې کور د ناستې ځای مو نشته دی مه ورېږه ودرېږه باران نه نور تنګ شوی یم هسې غوړېدلې دنیا هسې په موږ ورانه ده هسې غوړېدلې دنیا هسې په موږ ورانه ده ته هم بس را پرېوځه اسمانه نور تنګ شوی یم زخم مې د یار د تور زلفو په تار وګنډه زخم مې د یار د تور زلفو په تار وګنډه دا کني مرخ دی درمانه نور تنګ شوی یم بیا یو کلیوال بوجۍ په شا مخې له راغللو بیا یو کلیوال بوجۍ په شا مخې له راغللو ویې ویل اسیره ته دې خان نور تنګ شوی په هر بازار په هر ګوټ پیر کې حادثه کیږي په هر بازار په هر ګوټ پیر کې حادثه کیږي خار ته به نځي زویه خار کې دماکه کیږي خار ته چې تللی دي دلی دلی غمونه راوړي د چا سر مات د چا پنډۍ د چا لاشونه راوړي خویندو او میندو له بېدریغه ارمانونه راوړي بچیه ما ته به د خار د تللو غږ نه کوي ما له به زړه نه ستړی کوي ما ته به زوږ نه کوي وارخطۍ په ما راځي په ما چپه کېږي خار ته به نه ځي زویه خار کې دماکه کېږي زما د زړه دنیا زما د زړه ټکور ته یې زما امید او زما د سترګو تور ته یې زما د ورانې دنیاګۍ هم آباد کور ته یې تا چې د ځان نه جدا کوم حوصله نه لرم ستا مینې ډېر کمه بې کوره تسله نه لرم چېرته یو ورځ به داسې هم دا فیصله کېږي خار ته به نه ځي زویه خار کې دماکه کېږي اوس دې په امن کې جماعت نه مدرسه پاتې ده نه یو دکان نه یو مندر نه میکده پاتې ده د چا په دې ښار کې په کوم کس بروسه پاتې ده دلته په زر او په زمین او په پیسو لوبه ده دلته د سر سوداګري په څو ټکو لوبه ده دلته ګلونو قتلېدلو ته جرګه کېږي ښار ته به نه ځي زویه ښار کې دماکه کېږي نه هرې تندې به تېرو ته مزدورۍ له مزه ته پېښور او ته لاهور ته کراچۍ ته مزه شاړو کې ښیي زما زویه آبادۍ له مزه نه هرې تندې به تېرو ته مزدورۍ له مزه ته پېښور او ته لاهور ته کراچۍ له مزه شاړو کې ښیي زما زویه آبادۍ له مزه په هر یو ښار کې خو غمونه او لاندې جوړې دي په هر مقام په هر ډګر کې مسلې جوړې دي دلته کالدارو او ډالرو ته سله کېږي ښار ته به نه ځي زویه ښار کې دماکه کېږي اوس پېښور نه زما زویه کمیس تور مه غواړه تحفو دپاره کې ګلونه درې څلور مه غواړه د مستو پېغلو نه د مستو بنګلو شو مه غواړه اوس پېښور نه زما زویه کمیس تور مه غواړه تحفو دپاره کې ګلونه درې څلور مه غواړه د مستو پېغلو نه د مستو بنګلو شور مه غواړه اوس پېښور کې هغه خوند هغه رنګ نشته پکې د مینې د څلورو سترګو جنګ نشته چې کله به دې خلکو بروسه کېږي ښار ته به نه ځي زویه ښار کې د ملګرو په اسرار باندې یو نظم دی هغه تر شو ترنم ډېر زوړ غزل دی د ملګري بار بار وایي دگتا خطرو د حدیثون هر قدم دے غم دے دلتا غم دلتا د غم د پاس غم دے غم دے دلتا غم دلتا د غم د پاس غم دے دلتا د غمونو انتها د ویر جڑا کیږي
دلته کې بازار د ظلم دی ظلم سودا کېږي دلته ور د ظلم لګېدلی چم په چم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاسه غم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاسه غم دی څوک دلته کې ګوره رسېدلی د سیالۍ دی ډېر شو ارماني ولډ سرې ډولۍ دی چرته کې غوټۍ او چرته ګلریجي قسم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاسه غم دی ظلم دی د ظلم هر طرف ته سرورونه دي څوک شو بې الواده په چاروان آباد کورونه دي هر خواته غوغا د کور په کور باندې ماتم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاسه غم دی نه د غم زپلو چلته دلته کې پرسان شته دی نه پاکې د رحم د امید کله امکان شته دی دلته ناممکن په هر مظلوم باندې کرم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاسه غم دی نور ندی چې کېږي نو پښتونه بس کتا کېږي ورور باندې ضرور ویني تویې د بل رضا کېږي کله له وچوي د اسیر د سترګو نم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاسه غم دی